دا ولسمشر لومړی مرسيار جنرال دوستون ولسمشر غنی او اجای رئیس عبد الله عبد الله پر قونپلنی تورنوي دوستون د حکومت اجای رئیس عبد الله کمزورې سړېګني همدا رنګا خوتابیا احمد زیا مسعود هم حکومت پر قونپلنی تورنوی د دې تر څنګه بیا ولسمشې مانای د هیواد په سره حالاتو کې د ولسمشړ د لومړی مراستيال پر سر غنداونو نیوکه کوي ولسمشې مانای وای یو شمير دولتي بنسټونو د جنرال دوس بنسټونو د جنرال رتصن تورونه ادلي او قضایی سیډونو ته ارتي لري ارګ زاتوي حکومت مکلف دی پرسته پر نوخته کې د طالبانو او نور زواکونو د جنگي جرمونو په اړه د خلکو نیوکه هم وڅې لري همدارنګه په افغانستان کې د ناتو یا غوڅ ماموریت هم د مليوالۍ حکومت د مشرانو ترمنځ د اختلافات ښاندې ښونه لري د غوڅ ملاتړ ماموریت وایي تلونی سوي د مليوالۍ حکومت مشرانو باید اجازه ورنکړي چې د غوي سیاسي اختلافات امنیتی حالت خراب کړي نو مواردیا ته وی چې په اکتوبر میاشت کې د طالبانو بریدون زیات شوی او دا د له هڅه کوي د یو شمېر ولایتونو مرکزونه ونیسي سلام وخت بخیر زه شاپور بختيار ممتاز د تودي خبري خپرونې دن کې هست په دې خپرونه کې د دی با سپار را سره ملمان دي په امشانجرګي کې د کندوز د خلکو استاد خغل عبدالله قرلوق د بشري حقوقو د سازمان مشر خغل لالګل لال, لال. د ولشرګي غړي ډاکټر ګلالي صافي هم د رنګ د ولشرګي غړي خغل غلام حسین ناصري ټول سیم شهباش بخیر خلک نصری صاحب عباس به شما آغاز کوم صحبتاي راکي ماون اول جمهور داشتند ارکي ریاست جمهوري اي صحبتاي او سخناي ماون اول غير مسئولانه خوانده او در شραιت كونيني گفته باید چنين اسارات صورت نگیره شما فکر ميکنيت کو واقعا غير مسئولانه سياني اقای دوستم حق بجانب است کي يار فارزه ده بسم الله الرحمن الرحيم با تقدیم سلام احترام خدمت جناب عالی هم کاران محترم فنیکي و تمامي مهماناي شریک در بس و کلیه بینندگان محترم <تصفح> یا کمی سر قضیه باید تمرکز صورت بگیره یا اولین بار نیست که اه اه این گونه اظهارات توسط جنرال صاحب دوستون به عنوان معینی محترمی اول ریاست جمهوری ابراز نظر میشه قبلا هم در حضمیت طریق شبکه شما ما تا جایی که دیدم در یک جمع جماعت بودن چند ماه جلوترم گفتن که اینی گرفتاری اینی مشکلات پرابلم در داخل ساختار حکومت وجود داره و دقیقا متهم میکردن رئیس محترمی جمهور تلویهن که به اصطلاح تکربی میکنه و در تصمیم گیری های خود در تقرری ها در تعیین انجام و اعمال لایحه وظایف و بعد در او جماعت که کسان نشسته بودن گفتن که ما اگر شما اجازه بدین ما استفاده میدیم کنار میریم خب ما نباید فراموش بکنیم که شما از ما سوال کردین که آیا او حق بجانب هست یا حق بجانب نیست اظهاراتی که صورت گرفته جناب آقای شاپور بختیار دقیقاً ماده ای در حقیقت برخلاف رویه ماده 66 قانونی اساسی رئیس جمهور متهم کرده رئیس اجرایی متهم شده و همین جناب آقای اتمر و جناب آقای استانکزه یک نام برده شده در این صحبتی که صورت گرفته مسئله بسیار پیچیده و مهمه ما سر جناب آقای اتمر و آقای استانکزه نمی پیچیم به خاطر از اینکه اونا در رتبه مادونی از اینا قرار دارم میایم سری جناب آقای دکتر عبدالله و همینطوری رئیس جمهوری محترم افغانستان اگر حرفای جناب آقای جنرال صاحب دوستم مستند باشه مستند باشه خب مسلمه که باز رئیس جمهور ماده 66 قانونی اساسی را واقعا نقض کرد کدام حرفایشان حرفایشان که بر قومگرایی متهم ساخته بله شما اجازه بدین بله فقره اول ماده 66 قانون اساسی میگه رئیس جمهور در اعمال صلاحیت های مندرج این قانون اساسی مصالح اولیای مردم افغانستان را رعایت میکنه ما باشه حرف های صحبت دوستم صاحب که واقعیت داشته باشه و مستند باشه پس رئیس جمهور با او... یک بحثی است که نیاز به تحقیق و بررسی داره. بله، بله. چیزی را که کامجرایی میگه آه. شما خودتان بچه شما میبینین که رئیس جمهور و رئیس اجرایی خصوصا رئیس جمهور کامجرایی کرده باشه. خب شما اجازه بدیم ما یک مرتبه به ایران مبنای بسیم چون ما یک آدم حقوقی هستیم. بله. میخوایم که بر مبنای حقوقی و یعنی لیوال را او رقم نمیشه که ما از هر طرف دست بیاندازیم حرفای پراکنده و به اصطلاح که هیچ گونه مبتدا و خبر شما هم دیگر ارتباط نداشته باشه یه حرفا را بیان بکنیم از ما به عنوان نماینده مجلس مردم یک انتظار خاصی را داره به همین اساس شما اجازه بدید ما میایم سر اصل موضوع فقره سوم قانون اساسی باز میگه رئیس جمهور نمیتواند در زمان تصدی وظیفه است مقام خود به ملحوظات لسانی سمتی قومی مذهبی و حزبی استفاده نماید که مدعای ماونی اولی محترم رئیس جمهور همینه که میگه رئیس جمهور به خاطر که هستن هیچ گونه صلاحیت به ماها نداده و از مقام خود به عنوان به با اصلاح قومگرا حزبگرا تبارگرا و امثال زالیک استفاده کرده و همطوری دکتر صاحب عبدالله پس بنابراین از لحاظ حقوقی از لحاظ حقوقی حرف بسیار کلانه اینا آدمای رده اولی رده اولی افغانستان به عنوان مثال وقتی که رئیس جمهور نباشه وظیفه تمام وظایف رئیس جمهور بلا فاصله به معاون اولش منتقل میشه در, از از دیت در دیت قانون اساسی افغانستان ناصری سب تنها برای جمهور اشاره شده که باید اینمی موارد در نظر بگیرد رعایت کند یا معاونین رئیس جمهور هم شامل از این بند قانون اساسی میشوند خب ما چیزی که عبارت های قانون اساسی رو خدمت شما میخواییم در شرایط فیلی همین شرایط که از جنرال صاحب دوستم در چارچوب قانون اساسی و حقوقی جایگاه از اون نفری دوم مملکت هست بله که باز شرایط اگر پیش بیای خدای نخواست او شرایط بلا فاصله تبدیل به رجل سیاسی درجه یک افغانستان میشه بله. و او عبارت از ماده 67 قانون اساسی که میگه در صورت استعفا از یا وفات رئیس جمهور و یا مرضی سبب العلاج که مانع اجرای وظیفه شود معاون اول اول رئیس جمهور صلاحیت ها و وظایف رئیس جمهور را به عهده می گیرند پس بنابراین نج... مشکل شما و پاسخ به این سوال آخری شما حل شد که بله یعنی اما چیزی که قانون اساسی انتظار داره و امون اخلاق الگو سازی اعمال به های ای انجام وظایف که از رئیس جمهور تقاضا داره دقیقا از رئیس ا با. ما بانن بخا مضع قومرامش مضع لرفت بخا تور ا دست اعامنلف اشرا ا انتج ل اشوازرف اساقز به عنوان یک کس کی فرزند در خط طالبان هست در خط طالبان هست و او را نام میبره که به عنوان قاتلی استاد صاحب برهان الدین ربانی مطرح هستند پس گپ گب خیلی گپ مهم و کلاں است و با این پرداشتورات بګر کې بلخه ببینیم که تشکر ناصر صاحب برمیګدم روی موضوعات دیگه هم ان شاء الله صحبت میکونم دکتر صاحب کوم سرګنداون یا طورونه چې دولس مشر لومړی مرسیاله لګه ولدی لومړی مسالې قوم پالنه ده چو لسم شيرته او امدارنګ ځای ريسته او ډيرانيو کې پر لسم شير باندې وچی قوم پالنه کوي اوس قوم پالنه مشخصا تعریف شي س الدول قوم پالنه کته د یو شمیر مسایل ته اشاره کړې ده یادونه کړې ده خو به هم باید سړې پوه شي قوم پالنه یعنی س بسم الله الرحمن الرحیم والسلام پاوډه وراندې کول تاسو ته درنو ملمنو حاضرین ته بای دوی مې چې د غسرګندولچ د میډیا د طریقې مګاو اوریدلې په دې فنیش راځي چې څنګه کوماجد د فرانسې په ګټه وسيږي افرانسانه خاص حالت کې قرار لري او متاسفانه د مخمنان د هر هر لورينا کوشش کوي چې د وسنی او ځا چې یو حکومت دی او د دې کې یعنی د دولت کار کې چې څ سره کوم شی هغه تخریب کی دغه رقم خبرې د مخمنان هغه چې جوړند ته د اپ د سې دشمن دغه رقم خبرې دي یعنی واقعا زما په نظر د خبرې قطان دغه اوس وخت نه وو او قطن اوس ځای او هغه طریقې نه چې ویل شي وې دای الطريقه نه کچې مومن صاحب د اول د رئیس جمهور سره کوم مشکل لري هغه خپل کول شي خپل مشکل مستقیما وبل ته وي اوار نیو کې چې لري اول <سؤال> مستقیمه نقیته باید مانسک کیدی او سر پیباسو کی کچېره مشکل نه هليږي بیا ډیر خبرې مهمه کیږي هغه وخت کولای شي چې لکنورو افرادو غو لکه عادي خلکو چې په افغانستان کې چې تا ماي کو نې سي یو خپل سرګنداوني کې په رقم باندې مووند اول درې مسایل خو در سره چې خبرې کړې دي اما څو مهمه سرګنداوني چیزينه کسان نه مثلا تورن کړې دي چې شوراې امنیت نه پیسې اخسل شي ودي د د تروز لپاره خغلستانګزه تورن کړې دي طالبانو پر خوا ولاړ دي اوس دا فکر نه کوي چې ډېر جدي مسایل دي دامو... ملي امنیت آغا اداره ده چې یعنی تر ټولو د اعتماد ور او تقریبا د هیواد ځړه تشکيلي کله چې د د مشر په دسيو مسالې باندې تورنېږي یا هم امنیت شورا په دې باندې تورنېږي چې پیسې ور کلشي د تر ورو دوپاره څه فکر کومه دا فرګندمنه ازما په نظر غیر مسؤوله نه دي کله چې ثبوت په د لاس کې موجودي سیکل چې محاکم په دې باندې فیصله کړې وې چې به کولای شي چې د بخيالاني وایي د کار شوي دی شو اول مې مخبر ده دی چې دوه خبرې دي یو یې چې رئیس جمهور او رئیس د اجرائيه تورن کړی دی چې د اقامپلن کی او په دفترو کې فقط یا پښتانه یا د خو تاجکان مقرريږي اول دغه راځي یو مثال وي راځي مقایسه کو د خپل معاون صاحب اول دفتر د دفتر سر د ریاست جمهوریت د رئیس در دفتر د رئیس جمهور چې رای میسبدای ولکه چې د اقالیتونه ده چې ځکه غلط نشمه د ضروری قوم نه ده یعنی کفو کړو کوچراسو غطا انداري عمر ته چې پکې موونه دهغه کاملا جان صدیقی د چې تاجکويل کیږي یعنی اولين خزوه شته د رئیس عبدخون هغه مقرره شو مثلا د پالیسی او انسجام رئیسه نرگس نهان د شګه د کابل دخلونه د تاجکستان د خبری یعنی د اتهام په شکل پد کیږي تاسو ګورئ چې څو نه فیصد دي کدار رقم حساب حساب او سیګریزي او فیصد دي نشته چې 100 فیصد قومي گرایشت د رئیس اول د موونه اول په دفتر کړی څو نه فیصد ده فسره قومي ګريښات په رئسه جمهوريب په رئيس جمهوريب دفتر کې دي هم د سيروزو د اجرائيه رئيس د جاري رئيس په دفتر کې بي مچو مشورويز مګه په خونه سناتور داود اساس یو ستر مشور ده الته د جنرال مالک چوزبګ د هغه دفتر کې دي الته چابيبه سرابي صاحبمان خيري مشور ده غازي نواس ته مشور ده بله غازي نواس د ام الله زطرنده عبيبه سرابي ده کریم خدام دی چې د وزبک د ورونو نه رحمانوغلی و چې لکه چې استیفا یې کړیده شهرانی سیبو یعنی حقیقته در حال بالکل ممکن نه وي کزه د غادر رئیس جمهور باندې نو کې ک هغه خود تر بالکل ستابسته یو ګروپ د دفتر کې د ورته پغي باندې خایوالې نه وکړي تاسو د چې دا سرګندول غیر مسونه نه دی یو ماوند د اول رئیس جمهور د افغانستان دی حقیقتا رئیس د دې د جنهش نه دی هغه حقیقتا مومن اول دی او وزبکونه دی دا ټول افغانستان مومن اول دی ته چې د نظر په دی افغانستان سړي ځدر باندې باور کوم لاړلی یو یو حجیب غرود زنسره یو مسله وکړه د دې سالا برته څوک نه خسته لشي مونږ ته دغه په فاریاب نه د جوزجان نه د پرسرپل زنګون راغلل زه متوینم چې مومن صاحب اول دغه نیت نه لري چې نسل کوشي او کې څوک مونږ کې عامه دي څنګه کې داسه خود سره اغه قديمي کشته کار اغه کمانډانان دي چې هغه لاسونه د زنګانو د ارنجو پرې په یې نو کاختي اغه خلک بیا مسله شي ودی خلک کور ته تیلی دل... یو مسكين ټلیفون کوي چې زما په کور کې آتا د ناسونه واته د ناسونه وړل اس هم طالب دي اس دایشته شي تیوري پوسونه چې تیوري دا دایشان دي چې تیوري تاسو کارونه 100% کیږي خبري کړي نه خپل ځان د خپل د خلکو نوول خبر کې بیا نور باندې نوي کوي پرځو خبرې ته چې د اتمام لګی شي ما باندې سوې قص شو دا یو اته هم به اته هم باید ثبوت شي د ته باید یو کمیسون ټاکل شي باید د خپل دیم جواب ورکړ چې باندې جیتام وړاند کړی هغه نه د بل په کلاکه پختنه و شي کچیر داس یو دامه سی هغه چا چې دا کار کوي هغه باید قانون قانځه د افغانستان کې کمیسون درس لپاره جوړیږي نتایج ورکی بیا نه ملامت نه <اهمت> نه سلامتم <سؤال> نه نه سلامتم که ګرام ده په جذاده وګوري لردشي سلام نړۍ د دې مری بشي لردشي محکمه دي شي حتی ارسې کیږي او که ګرام نو سی بیا د دې چوب سوګر کی در رقم خبر نه دي چې طبيعت مخه وسې زکه خبرې کوم وخت طبيعت نه قرار اوزی ز به قرار خبرې کوم مننه کوم ډاکټر صاحب بل ټول دردي نه دي دي چې یا یو نفر باندې ګوتې کیږي دوه پیپ یو موزه کیږي راته مقرره کړه نن ماته د وزارت خارجې یو چا میسج کیږي عرفانی په نوم یو نفر دي چې اختلاس کې متهم دی داتلکه ډالر او اغتلاس لري اما غنندي 2 پیپي از کېږي د بایډريز د ډېر مې راکوم ډاکټر صاحب کور ودان ان شاء الله بیرته ګرځم تر لنډ د مې وروسته باسه دوام ورکوم اما سې موصب د اول دم بالکل د تا اول اولين د فشتر موصب حکومت جورشي زمنګ په کمیشن کې درې نه اورونه ودري وړ اوسبکانو درې وړ په خڅاو کېګانه کې مقارش د رینا فارس موږ د کمیسیون نه شفایق صاحب وو چې غره یې د نورمو استانداردو شته د ډیره لوی اداره او د مهمه اداره هغه نه زموږ په خپل د آدرس نه د مامون سباوال د چې صلاحيت نه لري څنګه کولای شي د دون ټاکني قلوق صاحب چې اېدای راک جنرال صاحب دوستوم کردن به قومګرایي متهم ساختن ری جمهور او رییس ځای را خپله چقدر ازي موضوع مستثنا اوس ننه چې یعنی خپله قومګرایي متهم نه واشن بسم الله الرحمن الرحیم سلام خدمت ما بینندگان عزیز و میمانانی که امرای ما در بحث هستند اولی که ما فکر میکنیم مسئله اتهام یا تهمت نیست بین ما از از حقایق از واقعات چشم پوش باید نداشته باشیم یک مرتبه نظر اندازی بکنیم به وضعیت فعلی کابینه بچه چه ترتیب به چه شکل ای تشکیل یافته اولش ما می به طور مثال به سکتورهای امنیتی که اساسی هستند به طور مثال وزارت دفاع وزیر کی است از کدام تیم است از کدام گروپ است لودریسس کی است یک وزارت داخله وزیر کی است و موین ارشدش کی است از طرف کی مربوط به کدام ریاست امنیت ملی رئیس اومی می کی است بالاخره یک فقط این را به طور یک مثال ما گفتیم خود از این ثابت مساده که یا ای اتهامات بوده یا اینکه یک چیزی بوده که دارای حقایق ها یک موضوع موضوعی دیگه که باقیمون باقی مساله از اینکه خودی از ای تا چه اندازه گفتن که به گپ چی هست دوستا موضوع صدارت بیان کردن بلی. یکی یکی مساله صدارت یک یک حد کوچک و در حد یک در چهار دیواری و بالاخره یک یک اداره وریس یکی در مساله ما افغانستان اگر نظر اندازی بکنیم در هم میتونه بده که کل کسایی که در اونجا از مشاورین و کارشناسای که در اوج کلش مربوط به یک قوم بوده باشه به طور مثال ما یک مثال میگم به نام جعفری که از جمله نزدیکترین افراد سید منصور نادری است مشاورش است مربوط به چین مربوط به قوم های نادری و کیان است یک مثلا به مو ترتیب به فیاس مسئول تشریفات است که از ولایت پنشیر است در خود صدارت یعنی به می قسم که چندین دنی دیگه هستند که ما که فعلا نامایشان به یاد من نیستم که مربوط به اقوام دیگه هم در اوج از که با گونه کامل تمامی کسایی که در اونجا که استفاده شده گیسن مربوط به یک قوم بوده باشه بلکه در اونجا اگر شما خواسته باشین باز من کل جدول و ارقام از هم میتونم که راه بکنم از ازبک است از تاجیک است از پشتون است از ترکمن است از اقای مختلف باشند. اما میم که سر مساله افغانستان هم ما فکر بکنیم 34 ولایت افغانستان بالاخره مساله موضوع کابینه را مثل از ده ها موارد ده ها مسائل دیگر یکی ماون اول پیشتر که دوستا که اشاره کردن ی ای این وقتی که از صلاحیت های قانونی حقوقی خود که وقتی که برخوردار نشوه وقتی که گوش داده نشوه یا به طور مثال ما بیم که سر مسئله رئیس و امنیت ملی فعلا موضوع مهم مثلا موضوع است که بعد ما چطور بتانیم که جلوی رختن خون های به حساب فرزندان از کشور وطن بعد ما داشته باشیم بگیریم این هم مثلا وقتی که زمستان که شد زمستان که فصل زمستان که شد به خصوص ولایت های شمال در که ما از شمال هستیم فصل کاملا به نفع نیروهای امنیتی ما میشوه بدلیل از اینکه زمین از انبوه درخت ها اشجار گپا پاک میشه تصفیه میشه و طالب طالبان در کاملا در یک تنگنا قرار میگیرد، در حالت ضعف قرار میگیره بهترین فرصت میشه و اینکه طالب از بین بره تصفیه شه پاک کنه پاک شه بلخره در فصل بهار در فصل تابستان مردم و نفس راحت بکشه زمانی که این فصل که رسید این یک در سال گذشته به ترتیب بود دفتن پروسه قطر شروع میشه و مساله صلح شروع میشه و چرا این مساله صلح چرا این پروسه قطر در ماه بهار شروع نمیکنه چرا در مای تابستان شروع نمیکنه این بسیار مسائل است بسیار موارد است شما چند موضوع را اشاره کردین میخوایم که سوالات داشته باشم سکتور امنیتی را اشاره کردین که یعنی مشخص بین دو قوم یا دو گروه تقسیم شده خب فکر نمیکنی که باز اونجا پوسای دیگر یا ماست که مربوط به دیگر قوم هم شاید باشه مثلا موینی وزارت داخله خو یک قسلان خو موین اداری وزارت داخل یک پوست کاملا پوست است که هیچ گونه قدم نه صلاحیت داره نه کل اداری سلاح... فکر میکنید اگر امورم... داره اگر صلاحیت اداره داشته باشه شما اگر وزارت داخله کل صلاحیت پیش خودی یا موین ارشد است یا موین یا خودی وزیر داخل است یک کدام پوستای این خو بطور مثال که وزارت داخل یک اداری است او هم کسی است که فاقد هیچ گونه صلاحیت که تصمیم گیر بوده باشه صلاحیت و متام داشته باشه در بخش قصول وظایف داخلی خودش با فکر میکنم معلوماتی که ما دارم دمو وظایف قسالات خودش هم برخوردار نیست اما در دیگه بخشا در دیگه وزارت ها که ما نظر اندازی بکنیم کسایی که از اقوام اقلیت اگر در اونجا اگر حضور هم داشته باشه فقط در هست. یک نقش سمبولیک است یک بخشی به اساس کی صلاحیت اجرایی صلاحیت کاری که آقای دوستو اشاره کردن به قوم متهم ساختن رهبران حکومت وحدت ملی را خودشان هم یکی از رهبران حکومت وحدت ملی هستند خودشان اگر قومی فکر نمیکنن چرا به خاطر جنگ به فاریاب جوزجان یا ولایتی که ازبیک هستن تقریبا اکثریتشان میره چرا به ولایت ننگرار نرفت که دایش طفل دروزه را پاره کردن های مردم بردن خانهای مردم سوختاندن چرا به ولایت المان نرفتن چرا با ولایت میدان وردک نرفتن یا جای دیگه نمیرن اگر قومی فکر نمیکنن و فکر قوم خود نیستن مشخصا ما فکر میکنم در این قسمت در ای ارتباط ممکن معلومات شما ضعیف بوده باشه به دلیل از اینکه تنها او علاقمن به این نبوده که بار بار سفر به شبرغان یا بار بار سفر به با ولایت فاریاب داشته باشه اگر شما در مصاحبه در در جلساتشان در در اگر شما شنیده باشین هر بار علاقمن بوده تصمیم باشه نیت داره که بعد به ولایت جلبات سفر داشته باشه به ولایت هلمند سفر داشته باشه در ولایت قندوز چندین مرتبه تقاضا کد آمدگی گرفت آمدگی به آمد این گرفت اجازه ندادن براش خود تیموری نشه ما میگم که باید اجازه بگیره آیا قیات مار بر اجازه میگم میگم زمانی که دولت جلبات که سفر میکنه یا دولت هلمند و روزگان و فراک سفر میکنه این ایجاب از میکنه که وقتی که در به طور مثال در جلبات گرفت بعد اردو پلیس وزارت دفاع وزارت داخله هوایی زمینی کلش با قطزی هماهنگ باید بوده باشه این خود کدام قوای خاصی نداره که کل اجرات خودش معاون اول رئیس جمهور است ببین پس درد دم های زیاد داره, داره, داره میتونه از استفاده کنه پس بس پس درد دم انتقاد اعتراض هم دمیه شما میگین که خودش فردی به حساب دوم از صلاحیت های خود ها داره اینا وقتی که میخواست که به طور مثال دولت قند سفر بکنه تا زمانی که اینا قلوردو به طور مثال هوایی یا فرقه مسئولینی که د اوجاز یا مسئولینی که د ولت جلال آباد است به حرف از ی به گپ از ی تا زمانی که شورای امنیت تزمانی کې رئیس جمهور <تصفح> بل... بل... هم هنګ نه کونه قطي ماونه اول خپلې بران اندازه عملیاته په حرف ازي بګپ ازي په نمونه مثال یاد او کړې چې هم هنګ شي نه پولیس هم هنګ شي نه امنیت ملي هم هنګ شي موږ نمونه مثال یاد او کړې چې اگر فکر قومي باشه خو میتونست کې دیګا ځای هم سفر کنه اما چندين بار کې خوده جناب آقای دوستو ماونه اول جمهور په ولایت فاریاب جوزجانرفته چندين باررفته او ګفته شي پوله هغې غفتي را به خاطر اجرای عملیات برده نتیجهش صفر بوده یعنی من... پس که آمده جاها دوباره گرفته شده پس نامنی بیشتر شده حملات طالبان بیشتر شده نتیجه در پی نداشته من میخوام بگیره به شما پاسختانه بگم جواب بگم که مسئله از اینکه تنها ما پیشتر مشاره کردم بازم تاکید میکنم که تنها همیشه پروگرام برنامه نیتش به این بوده که با در تمام ولایت هایی که نعم نست سفر داشته باشه اما در اوجا که از طرف رهبری از کشور اجازه داده برش خود داده نشدن اما د ولایت جهوزان یا در ولایت سرپور یا فاریاب چون اگر این حرکت دوجا جا حرکت کرده یا سفر کرده رفته ناگزیر بوده ناگزیر به خاطر از بوده برادر من در خانه میرم من در خانه تو نمیبونی موضوع دیگه چیست شما میگین که هر باری که رفته باز نتیجه نداشته بلکه نتیجه داشته اگر باالبدب سمفااب سنفااب س قدتنب سفخفاباتع اینو از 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 اسارت او از بلاخره مؤثره ریه ای پیدا میکنه یک مثال موضوع دغمه کی خودی اولساری غورمات په تمام قره و قصباتش اولساری قیصر کله پاکورو تصفیه کاری میشه اما, اما دوباره وخت بر میګرده دوباره پس صحه ما نه خوایم کو تدبیر وکړو بلې خوایم د انول معاون اول ای ای چیر نه داره ک دا اوجه باید څنګهرم نگاه وکنه پولیسرم نگاه وکنه پس ای وظیفه او مسولیت اردوز پولیسه کی باید ای نگہداری وکنه دڅوکونه مراقبت وکونه نغزه راکړې چې پولیس <applause> اردو د وفای ماون اول ری جمهور ګوش نه ميدان فرمانشه عملی نه مسازن قوینه مې چې عملی نه شه چې بل اخر زبون دن قبل اخر به انتقاد به اثروسه بلنه کړه bale ah tashakur ترلانده د میروسه به تراګرځمه یک سوال دیگه داشتم که پیش پیشتر شما اشاره کردین که معلوماتان ضعیف از گفت اشاره کرده که به جای دیگه میره ما خبر داشتیم از این چیزا معلومات ضعیف نبوده که گفته بود که میرم اما گفته میشه امکاناتی که در اختیار ما اول رئیس جمهور قرار داده میشه به خاطر رفتن عملیات به جوزجان فاریاب یا ولایت دیگری اگر تقریبا دوام میسی از این به کماندانان یا جنرالان که در دیگه ولایت هستند داده شود بهتر میتونن بجنگن و سارا پاک کنن یک شما گفتین که برف ما اون اول جمهور که از گوش نمیته و نمیشه هیچ چگونه مثلا میتونه که موفق باشه قماندان امنی قندار یک قماندان امنی ولایت قندار است اما چهار ولایت همکاری میکنه و جنگ میکنه و امو چیزی که صلاحیتش از استفاده میکنه و یک روزم شکایتش بالا نشد قماندان غزنی به این امین گونه قماندان ننگرار که یکیش کشته شده امین گونه ما اول جمهور چرا باید شکایت داشته باشه بې بې نن وختي کې قماندان امنيې قندهار او ازمو قوتي کې مردم هم کارستان يا هم توانوي بلنده کې دره ولایت کې دا بلخره تونهسته کې اما مسئلات ها را را در نظر نگرفته ولی چیزی که منافع عمومی مولیت بوده یا افغانستان بوده کار کرده و اقدام کرده ولی در مقابل طالب هیچ گونه چشم پوشی نکرده تغافل نکرده سالنگوری نکرده ولی ضد طالبانی داشته در مقابل طالب هیچ گونه انطاف نشان نداده جدی و قاطی عمل کرده بالاخره ولیت هم امن ساخته اینال وطور مثال ولیت قنز به مثال نشان میتم دولت قندوس این بعد از سقوط دوباره کی گرفتن فقط شهر گرفتن شهر کی گرفتن فعلا که طالبان که پس رفتن باقی فعلا گلو گذار خوابوش است اما منتظر ازی و متوجه ازی گپ نیستن که مخالفین در قندوس که سقوط کرده بود دلیل شمامی بود که در فاصله دو کلومتری سی کلومتری یک سوال دارم اگر جواب بتین وقتی خود یک کس متخصص جنگ و متخصص نظامی خود میدانه و در اراضی خود مورد کمین قرار میگیره این بچی چی مانو است؟ خب ببینید که دشمن ما نمیتونم که دست کم گرفته شوه ممکن حرفایی که به ارتباط از اینکه مورد کمین قرار گرفته هم گفته دوستان مورد بحث است که چرا این مورد کمین با اینقدر قدر امکانات و نیروهایی که امرای ازی بد کرده ولی باز هم مورد کمین قرار میگیره یک مساله و دومی که سفرشون به بی نتیجه به دستاورد نبوده با وجود که مورد کمین قرار گرفتن واقع شدن تلفات داشته همه همواره بلاخره اولسوالی غرماشه پس تصفیه میکنن امو کاندک از مو سره خلاص میکنن و ولوسولی قیصر ک دها قریجات ازو کې مربوط به قپیش مخالفین بوده اوره پاکورو تصفیه کاری میکنه ای هدف یی کی بر ازی کې فرصت داده شه مهلت وخت داده شه کی تا بعد ازی کې فاریاب یا غورماشی ولاته کوم ځای کې قریجاته کې مخالفین د اوجه حضور بله. خدا را پاکورو تصفیه کاری شوت اجازه پته برند ولاته قرنوز بر ولاته جلابات بر هیلمنبر روزگان بر فرا بر کی بل اخره وطن افغانستان ازی حالت ازی مصیبت کې <متصفح> جنرالان جنرالان تقریبا در رتبه بسیار پایین هستند یعنی بریج جنرال و تورن جنرال و تاډگر جنرال هستند که بهتر از به اول جنگیدان و نشان دادند یکش خود شما اشاره کردید قماندان امنی قندار و چندین قماندان دیگری است که از این بهتر جنگیدان و توانسان که ولایت سقوط نجات و امنیت تامین بسازند من یک خدمت شما خدمت شما به عرض برسانم کاش که مثل جنرال عبدالرزاق یا یا خیلی که در غزنی است در افغانستان یک ده تای دیگه بوده باشه اول مثال در قندز ده ها جنرال وجود داره چرا بار بار سقوط میکنه حالا شما خبر دارین که در ولایت قندز 80 فیصد اراضی ولایت قندز در اختیار مخالفین است در حالی که بهترین جنرال در وجود داره اما عزم نیست اراده نیست قاطعیت نیست جدیت نیست تعهد وجود نداره فعلا چرا امارات متوقف شد این یک سوال است اګه دایي ځای اګه سیاست ګنګ بازی اگر روان نه باشه بعد از اک کی شارک گرفتن 4 دروازه راک تصفیه کردند فلان خاموش است هم وزارت دفاع وزارت داخله عملیات متوقف ساختن بریک طالبان بون دیگه تقویه شه تجریش زمستون آرام شوه مورال بگیره باز فصل تشکر. با قز بهات شد دیگه دیگه همودگی بگیره بر سقوط مجدد بارس او س... میقند صحبت میکنیم تشکر لکه بیا بوله مساله چی و... ولسمشی معنی دی ترڅنګ چی دی ولاسمشل لمړی مرستهار نیو کې پدی وخت کې بي ځای غنليدي همدارنګ په شمال کې هغه جنگونه ترڅو ترڅو وي پدې کې ولکي چې یو شمیر بشري زاد جنايت ترڅو وي دا هم باید وڅېړل شي ستا س سازمان څېړ پټونلري شمال لچې واقعا داسې عم alternator شېو دي کرا شواحد وسط شتا سره بل دلوي تختن تاله پنامه باندې خپل سلامونه نه کیلې درنو د مس ګډونواله تاسو ته درنو لدم کوټوند کوم به پټیر افسوس باندې سره او وی چی دیو ماوین اول په ہے اس باندې دغه سرګندونه دوی تنو په کار چې دې کړي وي زکه کدوی نه شرمېږي دغه ټول د دولت غټ چارو کې والا موږ ته شرم راځي چې موږ نړیوالو تنور خلکو د څنګه خپل سترګي وچتي کوچسبنګ داسې احلي کار دي چې په دغه حل باندې دغه دي دا کوک بار وتر منزل نه رسیږي ته موږ د حکومت همز موږ یو کوک بار دي نو کله به را پرزيګنو دا معلومه نه ده په دې کې شک نشته دی چې د دې قومپالنې ځښت جواب تر اعظم قومپالنه په دې حکومت کې شتون لري بنسټ که وګورې د بون کانفرنس په قومپالنه نه دی خپل شوي او یو سوال هم لاړ سم دي بخښنه غواړم چې خبر دې مقټه کومه مکملن قومپالنه شته ایا کوم پښتانه چې مثلا په حکومت کې دي د ټول پښتنو پیغام کې په فکر کې یا په ګټو کې شریک دي زه دې خبره تم رازم بله قومپالنه په هر اداره کې شتون لري پدې تاسوب سره من به ټوله افغانان خجالت وباسو هر قام پورې کوم ربوتی به خجالت وباسو چې من به کله زدکړې کو کله به منګه داسې څه یادو چې هغه زما د ټولو د خوشبختۍ سبب ګرځي دغه څه چې اوس کې یو داتسم چکړې د ختره سر پر زما د بدبختۍ سبب ګرځي دلته د جنرال سب دوستم مواد مخدر وزارت ته تاسو ول تلړ شي چې البته یو سہالت روان دي مقررې سره کم شوي دي او څوک دي څه نکېږي کله عمداغه سر نو وزارتونو ته لاړ شي کاغه وزارت ته ازاره او پورې مربوط ته تاسو په دروازې نه چورنن او ځي الته بده احساس کوي چې دلته ټوله زراغان دي کچیرته خپل وزارت کې پښتون دې اغل تبم امدهغه حالې کچیرته تاجک دې ال تبم دغه حالې یعنی د قوم پالنه په پا مجموع کې په دې حکومت پر غونو کې دغه شوې ده, ده خو د ولسمشر په حق لبانډي زدا ویلې شم چې اڅ قسمته مې ور سره خواخوګی نه شته ده باندې ټولو تاسو معلوم ده زما خبرې ټولو اوریدلې دي خو اګه چې کله دغه شو اګه حتی اګه د قوم پالنې په حساب باندې غغ خپل تخلص چي ځان پورې و احمد زه هغه هم ځان لریک د پم دي خاطر باندې چې وې زو د یو قوم پورې و نه تړل شمه او د دې په څنګ کې پښتانې چې د پښتنو قبلي پورې د پښتنو قوم پورې د پښتانې ټول د نه خپد تاسو کاته چې د د کمپاین په وخت کې خو دوستان چې د دوو د د صحنې نوست لری لاړل او دې پرې خولو دا څو کلاړ شي ریاست جمهوری ته د پښتنو یو ډیر غټه نیوکه ده چې پښتو د د په وخت کې پر ریاست جمهوری په نوې دارو کې کم رنگه شوې ده حتی ک تاسو پخپله باندې ویب سټون د د رئیس جمهوریت لاړ شي نو تاسو کدا مقایسه کړئ چې آیا پښتو ډیره ده او ک دری ډیره ده خو چیرته رئیس جمهور قوم پالنه کوله اوله بادیشانو ته ترجیح ورکړه ام دغه سپتیناتو کې هم دغه سپ مسائل شته دي خومنګ راځو د دې ته چې منګه غواړو چې جنرال شپ دوستم د ټول افغانستان ماوین وګرځي خو پډیر تاسف سره هغه په خپل باندې دی او قوم ماوین ځان جوړ کړي دي او د دې تر څنګ لال سي امازيام مسعود شکایت لري قوم پالنه ته اشاره کوي دا قوم پالنه باندې موږ پوه نه شو چې دا څنګه قوم پالنه ده په دې چې زیا سي مسعود زني داسې کړي ني تر سره شي په دې حکومت کې اغه پخپله باندې ری جمهوری د حکومت نه غواړي چې خبر سیره شغه دومره بوي کوي چې بیا به د حکومت په مخه ورز باندې نه وي دوی د خپل بقا لپاره هغه څه چې دوی په منځ کې شوي دي یا کیږي اغه دوی نه خاره کوي ولسته تاسو وکړه چې احمد Zia Masood څه چې کارونه کړی دي اغه باندې مخه من تفسیر کړی دي خو تاسو وکړه چې کلا د طالبانو په دغه کلاړو د پخپله باندې پکول په سرګه او د جګړې شی واغستله او په هغه ولېتون کې چې د نه پښتې یا د قوم د الټو وګرځیدلو او الټ ډيري اسلحي و غیره داسيان د وزیر راغله لچلته هغه په دغه قوم پالنې په منځم کول هغه کمي شدت چې قوم پالنه به وي ځکه وزیر خارجې په پدښان کې د جګړې حالت سیړي د قوم پالنه نه ده خو ګوره د ټول مسا ما درته ویستو د دولت د دولت ګوره په مجموع کې د هکمت د هرې ادارې نه د قوم پالنې بوي راځي دا په دی باندې مونږه دا دای تسلیم کو جنرال شه دوستن تاسو کته چې د څلورم د پینځم زلد چې هغه ولایتونو ته ځي چالت اوسبکو سیګي مونږ وی چې دا مونږ ماوین سی د ماوین اول دز مونږ د ټولو افغانستان د پښتون او تاجک او اوسبکو او ازاره او تركمنو او ایماقو د بلوشو د ټولو ماوین دي کله د جنگ د پارزي خوب قندار ته د دې د وخت د ماوخو بیا د امر کو دي په خانغه واره ما ترلان دې میروستا بیرته راګرځو دربانی خو قندرت د یو ورځ د دې پرم سرخکاره کې چې زه راغلم از ځان زستا سو ماونه اول یو خبر ده یو خبر ده مخ کې د دینام ویل چې د قندرت زوم بیا د قندارم نیو کمانډان جنرال عبد رازق ویل و چې تاسو ضرورت نشته زدل تایمه او ته خپل کارونه باندې مصرف وسخه ده امده سر نور ولایتونه کې خلک وایي چې مونږ غيو چې د جنگ خبري مونږ خپل کاوه شي په دې حساب نه نه شه یعنی امده سيد ماو نه اول په صفه ده په دې حساب نه نه شه د دې جنگ لپاره لړشه خلک صبر چې څوک خبره نه مړي ماله خبره اورید په دې حساب نه نه شه د دې جنگ لپاره لړشه او ازیک د ترشتیم ضرورت نه لري هغه خپل په دې باندې قادر د خپل ولایت کې اقاندار کې د ټوله افغانستان امنیت راوستي هراته د لړشه فراته د لړشه ننګرهته د لړشه بدخشان ته د لړشه خغه زاینو ته د دې لار شي چې د خپل <سؤال> ځان د ماوینه اول <سؤال> په حزب باندې مطرح کړي کله چې د ځان په خپل باندې د ماوینه اول په حزب باندې یو ملي شخصیت په حزب باندې ځان نه مطرح کړي یوازې د خپل قوم نمایندګی کوي او د خپل قوم لپاره څه کوي نو دا به خامه حاضر ټول دنیا کو د غرزی که تاسو چې له څو کی خبره نه مانی دامک جواب راکړي به نور راځم خپل طرح دماونه اول په حساب نشد کوم اختیارات د کول شته غنسته یعنی منفکیم کولای شي ورته اختیارات لري د خپل اخ اختیارات په قانون کې لري یاو دویم کله چې وکلسه خبره وکړه چې نور ولایتونو ته اجازه نه ورکي تاسو باور وکړئ تر کومه دا پرې خبره ام د د جوزجانو د پاریابته د تو ده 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 پاریاب اجازه هم نه ورکول شووي د دولت په با کچاباندې د حکومت په با کچاباندې د اجازه ده ته نه دا ورکو شو تاله د عملیات د پارلمانه خو د ج په خپل ਸਰوانځي هغه به له خبره ده نوم دغه سي په خپل سرنور ولایتونو تملا شي بل داله چې په قواله دا داسې لاله چنور ولایتونه کې بیا ځین خلک دي چې یغوي وي چې موږ تر دې به تر په یو ګو پرآزی باندې په جنگ باندې اوس دیش مثلا ننګرهار تر دایشر دا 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 زړه جګړې تلاټ شي حاجی حضرت علی حاجی عبد الظاهر قدیر یا نور مشران اجازه ورکیدل هغه د دې نه ځان متخصص د جنگ بورا بولی وکړه اکلن اکلن د ماون اول په حساب دې ستاد خبرې سره بالکل تطابق نکوم اکلن کديز منګه ماوینه اول وی دي, دي جمهورې د ماوینه اول په حزب باندې کولې شي چې دا نظامی تا... حالات وو چېړي نظامی حالات تو چېړي خلکو ته اطمینان ورکي خلکو ته تسلیت ورکي الته پیښې شې دا غمرازی اکلن وخی خو تر کومه دا پوريجه د بشري حقوقو اړه تا خبره تاسو وکړه لای چې پدې جانو پړیاپ کې منګه را پورنه شوی یي یقینا چې په دغاتهیرو څالو ورو کلونو کې چې د بشري حقوقو وضعیت په جوز جانو پړیاپ کې څومره وخندې څومره خراب د چاغه د دی دیل عمله چالتا قومي تاسوباتونه ډېر دي الته دی هریپو ډلو ترمن په منځ کې چاغه نې اوازې مخالفین دي په خپلوا په دولت کې د نه په خپلوا دولت کې چې دولت ځان همکاران غړي اصلاً په پاریابو په جوزجانو په سړی په ولایتونو کې دا س یو حالت دی په ځنګړې توګه په پاریاب کې چې یو ولا سوال د جماعت بل قوماندان دی د جنبش ته البته حکومت شتون نه لري په هغه معنا باندې چې څنګه د حکومت ته قازاده د قوانینو ته قازانه نه کومه لاله ثبت به جوړه شي انشاء الله د بشری حقوقو د سرغړون نه الته جنگي جنایت رامسته شوې دي ثبوتونه د اساساتو رسنۍ د لارې د اساساتو د ژوند د لارې څون اني واځه پښتون نه واځه تاجک پخپل و نوزبکان راغلي د شکایتونه کړې د چلت مون سره به من کوم انشاء الله به ته ګرځم ناصری څخه پوښتي دي چې وقته کې حکومت یعنی سران او حکومت وحدت ملی افراد درجه کې حکومت وحدت ملی بلای یەک دیګي خود بي اعتماد boshan او اتهامات به اې سويېه متره شوه کې چې متهم به طالب شوه متهم به قاتل شوه او ديګوم متهم به اې شوه کې ترور می خوښ بکنه او کسي به قامګرای متهم شوه پس اې ای حکومت آئندې شيب امين ګونه پيش خواهت رفت عام تورې کې دوستام گفتند بسیار جای تاسف است منشه ای که منشه تاسف که هست او را باز مردم افغانستان باید قضاوت بکنم در شرایطی که گزارش ها است که در ظرف اینی گبه اجازه بدین که باز من اجازه میخواهیم از مرد از کل مردم افغانستان نیست من بالای نفر نظامی های افغانستان از اقوام مختلف که در چارچوب سکتور های امنیتی بوده شربت شهادت میشیدند ما میم گرفتار دی مصیبت میشیم ای بسیار واقعا یک نقص کلانه در حکومت داری ها برادر ما نمیتونم از کسی دفاع بکنیم چرا به تعهد خود سران حکومت وحدت ملی عمل نکرده اگر ازاره شه هست، اگر پشتون شه، اگر تاجیک شه، اگر روزبک شه، هر کسی که هستن هستن به این وضعیت چرا پایان داده نمیشه؟ چیزی که صحبت شد سر موضوع قندوز ما هم شک داریم به عنوان یک شهروند واقعا شک داریم طالب تمام نیروهای ضد امنیت ملی افغانستان در داخل شهر میایه آخرین مرمی را جنگ میکنه در سال دو مرتبه شما در نظر بگیرید در هر شهر ولایتی که باشه خدای ها را کم بکنه از افغانستان و کسی که به افغانستان خیانت کرده خدا را شکن کنه هر کسی که هستند امین. و روزگار که سر نوامیس ما اونایی که در قندوز هستند و بودن مادرای ماست خواهرای ماست نوامیس ماست ولو ما از ولایت میدان ورده کستم ما و شما های دیدی یا در جلال یا در هلمند یا در پکتیا یا پکتگاه تا روزم در هر جایی که باشه شما ببینین بی بی وقتی که خانه یک آدم در طول مدت یک سال نرسیده دو مرتبه خانه پالی میشه مجبور میشه فقط اما بخچه میگیم ما و شما افغانها لباس خود نوامسی ما زیر بغل خود میگیره خود بیرون میکنه امروز باید کلان علامت سوال در دوربر رئیس جمهور هست معاون اولش هست آقای عبدالله هست معاون های آقای عبدالله هستن و تمام سکتورهای امنیتی اینجا وجود داره و عبارت عزیز تا هم که هنوز صد درصد شهر شما شهر, شهر قندوز پاکسازی نکردین چرا جنگ متوقف کردین؟ و یک سوال دیگه که دو بار قندوز سقوط کرده بخصوص با با بار دوم آیا جنگ صورت گرفته؟ ببین این مسئولیت ما ببین وقتی که ما میگیم رئیس جمهوری محترم افغانستان مطابق ها. با ماده این شرط کامل کم است که برسه به تو ببین گفته میشه که بدون جنگ شر گرفته شده و مصرف مربی لکها مربی تیر شده چرا عوامل از چرا مشخص نمیشه مگر ما در اینجا شورای امنیت نداریم شورای امنیت مسئولیت نداره داره بله ریاست عمومی, عمومی امنیت ملی مسئولیت نداره داره بله وزیر دفاع مسئولیت داره یا نداره داره رئیس اجرایه با تمام مامونای خود مسولیت نداره داره چرته به خاطر زیکه مردم افغانستان یعنی <يع> می yani حکومت انی می حکومت نیمبنده کی قبول کرده حق داره کنه سوال بکنه در راست در کل یعنی ټول رئیس جمهور افغانستان یعنی وګورونکنه باید تاسو په دې کې واقعا عواملی عواملی په قضیا شولند اینا کیستان اینا کوم خائن ملیست چرا پارسان چر افشان شو تشکر سوال چر افشان نمیشه تشکر ډاکټر سبيام تاسو سره مووضوع ته باندې اشاره وو چې دولسه شهر د لومړی مڕستیال خبره څوک نه مني یعنی یمغه دوا کسان دي چې 500 560 دي لوري څوکي د غوي دي او ورته د غوي په اختیاراتو کې دي لومړی مڕستیال په خبره باندې څوک عمل نه کوي زر ازم دی <متحدث> خبرې تام من تایو یادوړی کوم چې مثلا <متحدث> پښتری وبل شو چې د وخلک د چا ټول تبعید نو پتر سې د لاګ بجا من دی بلې د امنیتي سکتوري وزارت او ریاستو کې څوک نشته مثلا ریاستي امنیت ملي کې رئیس یو څانګ ځای دی د غي د ولایتي چارو موون غره بیگ سېد دی چې هغه د وسه قاومه ته تعلق لري او کراش شوره امنیت تلته کې رئیس که مشره اتمرد صاحب دغه موون زکی صاحب چې هغه مزبګ دی او هم د سه پوزر داخله کې تاسو لا داوري وکړي موون دی وای موین صلاحيت لري اداري موین دی د دین لوی لوسی ټول اداره دغه پلاس کړل دا فکر کوم یو موین دی دا د کوم نومي څو نه دی نه اداره ټول دغه پلاس کړل موین دی دا چې خپل د صلاحیتونه دی کار نشخص لري دا بل سوال دی آیا دې دغه توانمندی لري آیا دې استعداد لري شه دا دلیلوسیږي اقای دوستوم ماون اولش جمهور د کینار صحبتایشان یو هشدارم داشتند که به از لحاظ سیاسي او امنيتي باز میتوننن که سرنګون بسازن منظورشان اشارهشان بریش جمهور بود نه خارج ګنا حرکت يا هر ګنا عمل په خاطر خدا نه خواسته برا وړاندښتن يا از به این بردن نظام اصلا این گپا متصور نیست وجود نداره اما خودشان اشاره داشتن گفتن که از لحاظ سیاسی امنیتی توانایی دارم بله اما توانایی را داشتن یا گفتنشون به من از اینکه من توانایی را دارم به مفهوم از این نبوده که گویین اینکه من در مخالفت با نظام یا علی نظام کلام کاری یا کلام فکری تصور داشته باشن همچنین یک گپ نیست چون ما پس این شما فکر میکنید که از احساسات بوده نه ما, ما اصلا ما فکر میکنیم همچنین یک گپ همچنین یک گپی وجود نداره به خاطر از اینکه ای دقیقاً همو کلپ شناس است که خودش اشاره که لازم سیاسی و امنیتی ما ای ای توانایی را بازدارن خب ممکن که ګفته باشه په خاطر ازي کې چې موږ یک مردوم دران ملت دران خودي ازو خپل بلانترين قوت او یک توانايي هسته اما بديل جمهور هم از ما د فراشد ته موږ مردو راي داده بودغه خو امر هم امينو بودان کړي رئيس اجراي را خپله شانه كله شاله موږ رئيس جمهور هم امينو بودان کې راي دادن اگر د یک مرتبه ديگه در انتخاباته خپله کاندید کرده بودن اما ما بديل ازي نظام ما نداريم بديل ازي نظام ما نداريم ما منافي مردمو افغانستان در بقای از این نظام است در استقام از این نظام است اما رهبری از یک کشور هم باید مسلحت ها را باید در نظر داشته باشند منافع آ مردم افغانستان را باید فکر بکنند اما تشکر. حرکت ها و کارهای یک مرتبه به خاطر بیعت گرفتن با ملاختر اماد منصور بعد از اینکه عمر مرت به هزارها طالب در یک ژموم میکنه از ساعت 9 بجې روز د اول سال 14 ته 1 بجې سخنډونی او صبتاسونه ورانجام میتنه ارګانای کشفي ته تشکر یارسوالیسته فقط د یو پختنه کومه کله چې موږ د پینزو لاس او سلو شلو طالبانو د وهلو زغلولو رکوولو توان نه لرو په برعکس د نظام د پرځول لپاره ډیر زیات تواني زاند ده خارا کوم دا ولیدا پڅمانه ده د خو د نظام کمزوري د ټوله تا خې معلومي او دا اسيدي د خلي خبري دي زخه اول دا مچي د دغه چوکینا د شخص پور نه د دغه چوکې نه موږ د دغه حیثیت باندې داس خبرې باید ولس نه ورېدلې دا چې هرڅه ستونزه د ولرې لبه په خپل منځ کې سره حل کړی خو دې نه معلومي چې په دې کج هم دولت حکومت هم غی نه لري په خپل منځ کې دوی مخبر داد دا چې ماوین سی چې دا ګيلي چې هیڅ کار نه لري ته چې قانون نشي ولسته ته چې قانون باندې نه پوي چې قانون تاسو تا نه حقونه درکړي دي دا د ولسم شریعت د اجرای رئیس ګناه نه د دست خپل ګناه دا تبه په خپل په دې باندې وپوهيږي بل خبردار باید جنرال سی عبدوستم خپل गुजرتی ته وګوري باید خپل راتلون کې جوړ کړي ډېر منډه کوم وخت 1.1 نقطه ر میګونه به ټول بس تمرکز هم انتقاد اعتراض سره موون اول هم اعتراض هم انتقاد رئیس اجراي هم کړدان اقامت یو څه باندې مو اوسې کم قبله مو اوس اول انتقاد اعتراض نکړی تکرارده بشپېړي می همه انتقادا از این شروع میشه که وقتی که عقل میخواین اون چیزی رو که آرزو دارن به اونم میرسن با شروع میکنن با تشکر دیر من نکوم ساسکونس بدی بس که بگم کور مدن ساسری دور کنم من نکوم چته دیدم ملتیا کتر بیا خدا من